بسم الله الرحمن الرحیم سټوډنټس نن به موږ ډسکشن کوو بیسیکلی زموږ ټاپک دی پروډکټ اف ویکټرز ټیک شو د هغې نه مخکې زه یو څو پوینټس ډسکس کوم چېرته چې تاسو یو سکیلر د سکیلر سره پلس کې دی به سکیلر درکوي په ایگزامپل کې 2 او 3 ما پلس کړو 6 تر هغې دوه سکیلر جمع شو سکیلر یې راکړو چېرته چې یو سکیلر د سکیلر نه سبټریکټ کې دی به سکیلر درکوي نو سکیلر نه مې سکیلر سبټریکټ کړو سکیلر یې راکړو چېرته چې د یو ویکټر سره ویکټر پلس کوي دی به ویکټر درکوي لکه موږ نارملي ریزلټنټ اف ټو ویکټرز کوو چېرته د یو ویکټر نه ویکټر ماینس کوي نو دی به ویکټر درکوي لکه دا چې شو په دې کې یو خبره یاد وساتئ چېرته چې یو ا ویکټر تاسو د ا نه ماینس کوي نو دا به زیرو نه وایي دا به وایي زیرو ویکټر د زیرو ویکټر میګنیچیوډ به زیرو وي د ده میګنیچیوډ نشته خو د ده ډایرکشن شته د ده ډایرکشن چې کوم دی نو باقاعده شته اوس چېرته دی موږ ته نشته پته دې ته موږ اربیټري ډایرکشن وایو یو سکیلر که ته د ویکټر سره پلس کې نو دا نه دی پاسبل ناٹ پاسبل یو سکیلر لکه ته په سکیلر کې ضرب ورکړې دی به سکیلر درکړي لکه اس از ایکول ټو وی ټي سپیډ چې په ټایم کې ضرب ورکړې ډسټنس درکوي سکیلر لکه په ویکټر کې ضرب ورکړې د تاله ویکټر درکوي سکیلر له په ویکټر کې ضرب ورکړي ویکټر یې درکړو ویکټر له چې په ویکټر کې ضرب ورکړي او سکیلر یې درکو دې ته سکیلر پروډکټ ویلی شي یا ډاټ پروډکټ ویکټر به د ویکټر سره ضرب وخوري او سکیلر به درکوي او ویکټر که د ویکټر سره ضرب وخوري او ویکټر یې درکو نو دې ته بیا موږ کراس پروډکټ وایو ویکټر ضرب ویکټر از ویکټر نو ویکټر چې کله د ویکټر سره ضرب وخوري نو سکیلر هم درکولی شي او ویکټر هم درکولی شي نو اصلیت کې زموږ مین پوینټ دا دی موږ به په دې باندې بحث کوو ټیک شو راشي اوس product of vectors لا there are two types of vector product د vector product دوه قسمونه دي ګورئ ښه scalar product څه ته وایي when two vectors are multiplied وایي کله چې ته دوه vectors له ضرب ورکې and the resultant is a scalar quantity او ستا سره answer scalar راشي is called a scalar product دې ته scalar product وایي it is denoted by dot دا به ته په ډاټ باندې ریپرزینټ کې یو ویکټر به بل ویکټر به او په منځ کې به ته ډاټ وکې نو که ته ډاټ وکړو نو دې ته موږ سکیلر پروډکټ وایو یا ورته ډاټ پروډکټ وایو د دې جواب به څه راځي A by scalar B by scalar او cos theta خو نمبر د جدام سکیلر شو نو تا دوه ویکټر له ضرب ورکړو تا سره سکیلر راغی د دې په مقابله کې ویکټر پروډکټ موږ څه ته وایو when two vectors are multiplied که فرض که دوه ویکټر سره ته ضرب وخوري دوه ویکټر ته ملټیپلای کې and the resultant is a vector quantity او د دې نه په نتیجه کې یو ویکټر کوانټیټي رااله the product is called vector product نو دې ته بیا موږ ویکټر پروډکټ وایو دوه ویکټرز له به ته ضرب ورکړي او ویکټر کوانټیټي به ترې راشي the product is called vector product it is represented by cross between two vectors دا د دوه ویکټر په منځ کې په کراس ظاهریږي یو ویکټر به بل ویکټر به په من کې به کراس ولیکي نو چې کله کراس راغی نو دی به تعالی په ریزلټ کې بیا ډایرکشن درکوي نو a میګنیچیوډ b میګنیچیوډ او ساين اف تیټا او n یونټ ویکټر ټیک شو it is represented by cross between vector and is also known as cross product دا په کراس ظاهریږي او دې ته موږ کراس پروډکټ هم ویلی شو نو a کراس b د څه برابر شو د a b ساين تیټا او n یونټ ویکټر ټیک شو اوس راشي ا ډاټ بی له ګوره ښه وړو تاسو به د وړو کلاسز کې دا خبره کړې وایي موږ په یو باډي وایو چې دا داسې لاړه شي او موږ پرې فورس داسې لګوي this is the force ټیک شو او موږ وایو چې دا په دې ډایرکشن باندې داسې لاړه شي دا فورس وایي انګل جوړوي د فورس تاسو دوه کمپوننټس واړئ یو د فورس ایکس کمپوننټ دی یو د فورس وای نو چونکې موږ دې سیټ ته باډي بوتله غواړو او دا فورس ایکس کمپوننټ هم دې سیټ ته دی نو دا دواړه د یو بل سره پیرالل دي دا څه فرق نه کوي مطلب دا یو بل سپورټ کوي خو زه وایم باډي د داسې لاړ شي او وای کمپوننټ داسې دی دا دلته کې جوړوي 90 ډیګري نو دا خو زموږ نه پکارېږي نو موږ همیشه ایکس کمپوننټ اخلو ټیک شو ایکس کمپوننټ او ډسپلیسمنټ او ایکس کمپوننټ برابرې اف کاس تیټا انټو اس نو دې نه جوړ شو اف اس انټو کاس تیټا شو ها اوس ګورئ ښه موږ یو ا ویکټر واخس دلته یو بی ویکټر دی یو ا ویکټر دی یو بی ویکټر دی موږ دې دواړو له ډاټ پروډکټ معلومو
ټیک شو. دې له موږ ډاټ پراډکټ کوو. نو ما دا A واغستو چې په دې ډایرکشن کې دی، د دې B می کمپوننټ واغست، دا د B Y کمپوننټ دی او دا د B X کمپوننټ دی. نو چونکې زه وایم چې A سره د B X کمپوننټ دا دواړه په سیم ډایرکشن کې دي او په ډاټ پراډکټ کې پیرالل کار کوي، نو دا د B X ډایرکشن دی او دا د B Y ډایرکشن دی. ټیک شو. نو دا Y خو 90 ډیګري جوړی او په 90 باندې زه نه غواړم چې د دې بره لاړ شي. A دې ډایرکشن کې دی، د بی ایکس کمپوننټ هم دې ډایرکشن کې دی، د A سره به ته د بی ایکس ډایرکشن والی. نو ما واغستو چې د A ډاټ B مطلب دا دی چې A ویکټر به والی او د دې B به X ډایرکشن واخلي. ټیک شو. بی ایکس ته څه برابر دی؟ د B cos theta. نو A ډاټ B راغی د AB انټو cos theta. ټیک شو. دا cos theta ځکه راغی چې دی د دې ویکټر x کمپوننټ ډیل کوي. یاد ساتئ وړو د A ډاټ B کې همیشه x کمپوننټ ډیل کیږي، موږ ځکه cos theta الو. بی ایکس څه شی دی؟ دا د B cos theta ده او B cos theta څه ته ویلی شي؟ دا دی، دا بی ایکس دی او دی B cos theta ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي projection of B on A. دا اکثر په کوېسچنو کې راځي find the projection of B on A. دی زموږ نه دا شی غواړي. ښه، د کوېسچن کې چې دلته ما کړی find the projection of B on A. ښه، اوس دې ته وګوره، دا شی چې کوم دی دا کراس پراډکټ چې دی. نو په دې کې ما څه چل وکړو؟ ما A واغست، ما B واغست. نو په دې کراس پراډکټ کې دا چل دی چې ته به راځې A کراس B، نو په ده باندې به ته رایټ هینډ رول اپلای کړې. هغه رایټ هینډ رول به داسې دا یوه ګوته ده، را بله دا بله او دا بله. نو ستا چونکې دا کراس پراډکټ داسې دی، نو ته به ګوتې داسې راتاو کړې. دا تم نه دی، دا تا ته ډایرکشن شو کوي. دا زموږ ته ډایرکشن شو کوي. نو A کراس B به څه شي؟ AB انټو ساین تیټا. ټیک شو. دا به څه راشي؟ A کراس B به راشي د A میګنیچیوډ. ټیک شو. او بیا د B میګنیچیوډ به شي، د A میګنیچیوډ به شي، د B میګنیچیوډ به شي، په دې کې به انګل شي او دا به یونټ ویکټر شي. نو ما دلته ولیکو ساین تیټا. دا ساین ولې راغی؟ ځکه چې دا دواړو ته پرپینډیکولر دی. ټیک شو. دا دواړو ته پرپینډیکولر دی. نو په A کراس B کې ساین تیټا راځي. وړو ستاسو د یادولو خبره دا ده چې په A کراس B کې ساین تیټا راځي او په A ډاټ B کې کاس تیټا راځي. دلته کاس ځکه راځي چې دی دا بیس ایکسپلین کوي او بیس موږ په کاس تیټا راوباسو، او دلته دا ساین ځکه راځي چې دلته موږ پرپینډیکولر ایکسپلین کوو. پرپینډیکولر په Y کمپوننټ دی. N is the direction which is perpendicular to both A and B. دا N به د A او B ته both perpendicular دی. ټیک شو. اوس که ته B کراس A واخلې، ګوره A چې د B پسې تو نو ډایرکشن یې بره و. A چې د B پسې تو نو ډایرکشن یې بره و. ټیک دی. او B چې د A پسې راځي نو د دې ډایرکشن څه دی؟ هغه ډاونورډ دی. نو د دې مطلب دا شو چې A کراس B نه راځي AB ساین ټیټا او B کراس A نه راځي ډایرکشن به یې الټی نو نیګیټیو ساین، نو دا به راځي B کراس A. ټیک شو. نو په دې ځای کې بیا موږ لیکو چې دا کموټیټیو نه دي او د کراس پراډکټ اگزامپل څه دي؟ ټارک دی R کراس F ساین تیټا باندې ظاهریږي. دا د فلیمنګ لیفټ هینډ رول فارموله ده. QVB ساین تیټا. F is equal to ILB نو ILB ساین تیټا. V برابر د اومیګا کراس R نو R اومیګا ساین تیټا او L برابر د R کراس P نو دا به راشي RP ساین تیټا. په ډاټ پراډکټ کې اگزامپل څه دي؟ ستاسو سره ورک دی د FS cos تیټا برابر دی، پاور دی د FV cos تیټا برابر دی، الیکټریک فلکس دی. ګوره دلته ویکټر یې ضرب خوري سکیلر درکوي او دا میګنیټیک فلکس دی. په دې ځای کې وګورئ ویکټر یې ضرب خوري او ویکټر درکوي. ټیک شو. ښه، دا وړو زموږ سره د ویکټر پراډکټ جسټ ما ایکسپلینیشن وکړو. اوس د دې بیا اخوا کریکټریسټکس دي او په دې به څه کوېسچن دي، دا زه په نیکسټ لیکچر کې کوم.